قدرمنو عزتمنو مینه خلوص او سلام مې واخلې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا یو غزل دی چې ناز دې وړمه ستا نه هر وخت قربانېږمه زه، ناز دې وړمه ستا نه هر وخت قربانېږمه زه، ما د ژوندون فلسفه لوستې ده پوهېږمه زه، او ما د تاریخ سینه کې ځای به کړي پښتو محبوبه، ما د تاریخ سینه کې ځای به کړي پښتو محبوبه، چې ورسره د ننګ ناموس ځای کې ودرېږمه زه، او چې پښتو پښتون خپله وظیفه ګڼله، چې پښتو پښتون خپله وظیفه ګڼله، رانه شو نیمه په لار کې پاتې حیرانېږمه زه، چې پښتو پښتون خپله وظیفه ګڼله، رانه شو نیمه لار کې پاتې حیرانېږمه زه، او چې حوصلې د علم د غر نه لوړې وینم، چې حوصلې د علم د غر نه لوړې وینم، هغه ننګیالو پښتنو باندې نازېږمه زه، او زه د نفرت د غشو ښکار یم رغېدل مې نشته، زه د نفرت د غشو ښکار یم رغېدل مې نشته، لکه خوره دیوال دوړېږمه نړېږمه زه، او خاوره زمونږ ده خو اختیار یې د پردو په لاس دی، خاوره زمونږ ده خو اختیار یې د پردو په لاس دی، په خپل وطن کې چې بې کوره یم سوځېږمه زه، خاوره زمونږ د خو اختیار یې د پردو په لاس دی، په خپل وطن کې چې بې کوره یم سوځېږمه زه، او ما خدمت کړی د پښتو دی یم پښتون ښاغلی، ما خدمت کړی د پښتو دی یم پښتون ښاغلی، ځکه غمګینه د راهي غږ کې شورېږمه زه، ناز دې وړمه ستا نه هر وخت قربانېږمه زه، ما د ژوندون فلسفه لوستې ده پوهېږمه زه. ډېره مننه، د الله په امان شي.